او دوم دا چې دا اعتکاف یو مسنون عمل دی. نبی علیه الصلاة والسلام د هجرت نه وروسته بیا نه دی پرېښی دا اعتکاف، هر کال بیا کوئ. یو کال د سفر په وجه د نبی علیه الصلاة والسلام څخه پاته سوی دی، هغه یې بیرته عیاده په دا بل کال راګرځولی دی، یعنې په دا بل کال د روژې په میاشت کې 2 عشرې اعتکاف نبی علیه السلام کړی دی. اول وار اعتکاف په باره کې د ابو سعید خدري روایت دی، وایي نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم د روژې په میاشت کې په اول عشره کې اعتکاف وکړ، موږ هم ورسره وو. بیا جبریل ورته راغلی چې کم شی ته غواړې هغه په دغه عشره کې نه دی. نبی علیه الصلاة والسلام د 2 عشرې اعتکاف څه وکړي، ملګرو ته وایي چې دا 2 عشره به چې کله 2 عشره پای ته رسېدل، بیا جبریل علیه الصلاة والسلام ورته راغلی چې کم شی ته غواړې ستا مطلب دی چې شب قدر دی، هغه په دې کې نه دی. نبی علیه الصلاة والسلام سهار صحابه را ټول کړل او دې ته یې خطبه وویل او دا یې ورته وفرمایل کم ملګري چې د نبی علیه الصلاة والسلام سره په اعتکاف کې وه، هغه دې د 10 ورځو دپاره نور اعتکاف ته ځان آماده کړي، ځکه شب قدر په د آخرو شپو کې دی. الله سبحانه وتعالی ما ته ښوولی و، خو زما څه بیرته هیر کړل سوی و. او بیا نبی علیه الصلاة والسلام څه وایي، دغه شب قدر چې کم دی په آخر عشره کې دی، وانها فی العشر الاواخر، دغه شب قدر چې کم دی په آخر عشره کې دی. نبی علیه الصلاة والسلام د دې وروسته هر آخر عشره د روژې د هر کال ده نبی علیه الصلاة والسلام اعتکاف کړی. حدیث کې راځي نبی علیه الصلاة والسلام په باره کې کان یعتکف العشر الاواخر من رمضان، نبی علیه الصلاة والسلام د روژې د میاشتې آخرنۍ عشره کې اعتکاف کوي، در دغه وخته پورې چې دی رحلت کې دی، د ده رحلت کې دی. بیا وروسته د هغه بیبیګانو هم د اعتکاف کوي. یو خدای چې نبی علیه الصلاة والسلام په آخر عشره کې عبادت زیات کوي. روایت کې راځي چې کله به آخر عشره راله د روژې د میاشتې، شد مئزره، نبی علیه الصلاة والسلام به د عبادت لپاره کمربسته سو، ملا به یې وتړل. د ملا تړلو او کمربسته څخه دا نه منل چې نبی علیه الصلاة والسلام به ملا وتړل، بلکې مطلب د دې دا دی چې نبی علیه الصلاة والسلام به د لا زیات عبادت لپاره د شپې د روڼولو لپاره به نبی کریم صلی الله علیه وسلم اماده سو، د دې عبادت لپاره به امادګي نیول. ګورئ نبی علیه الصلاة والسلام په باره کې الله سبحانه وتعالی ویغفرک الله ما تقدم من ذنب، الله سبحانه وتعالی د ده ټول ګناهونه معاف کړي دي، لیکن په آخر عشره کې نبی علیه الصلاة والسلام اعتکاف نه دی پرېښی، عبادت نور زیات کوي. موږ ته څه پکار دی چې ټول کال او ټول عمر مې په ګناه کې تېر سوی دی او ګناه هم نه دي معاف سوي بغیر د توبې نه معافېږي. موږ ته پکار دا ده چې د وختي سره تیاري ورته وکړو، دا سنت باید پر ځای کړو. په دې آخر عشره کې عبادت موږ زیات کو. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک راځي چې د کان ایقظ اهله، نبی علیه الصلاة والسلام به خپل کورنۍ فامیل هم د عبادت لپاره راکښېنول. ګورئ دا یو مسنون عمل دی، دې ته په معمولي عمل باندې مه ګوري. زموږ د کلي په مساجدو کې په ډېر مشکل معتکفین پیدا کېدي، که پیدا سي هم خوارکی سپین ږیري عاجز سړی هلته په کوچ کې ناست، ځوانان د دې څخه محرومه دي. دا خو یو عظیم عبادت دی، او کوم عبادت چې په ځوانۍ کې څومره خوند کوي هغه په سپین رتابه کې هغه رقم دی. در جوانی توبه کردن شی وی پیغمبری، وقتی پیری گرگ ظالم می شودی پرهیزگار. وی د زوع په وخت کې هغه ظالم لیوه هم آخر پرهیزګار سی او دا میژو ته وایي دا رمې ته وایي چې نور زه به لا په تا کال په دې کې کرنټ نه وي، توان او طاقت نه وي پکې. لیکن در ځواني کې توبه کول، در جوانی توبه کردن شیوه پیغمبره، په ځواني کې توبه کول دا د انبیاو شیوه ده. باید موږ هم ځواني د الله په دین کې مصرف کو، کم از کم د آخر عشره کې خو عبادت زیات کو. که اعتکاف نسو کولی د شپې عبادت خو باید موږ زیات کو. اول خو کوشش دا وکړي ځوانان اعتکاف ته آماده سي. دا د دنیا کارونه ما ټول نه خلاصېږي، هېڅ کله ولاکته خلاص چې ځان دې په خپله فارغه کړی نه، ځان دې په لوی لاس د نورو کارو سره ګرځولی نه، د هغه ساعته پورې به ته نسې فارغه. څونه خوند کوي چې ته کله د شلم ورځ راسې او ته د سهار څه تیاری شروع کړې، غسل وکړې، نوکان پرې کړې، بریتونه کوچني کړې، ښه صفایي وکړې او بستره سره آماده کړې،
او بیا د الله د کور په خوا را روان سه په ځوانه ځواني باندې سبحان الله د دې خوا چې ته ځې په داسې حال کې به انشاءالله د الله څه امید دي ستا ټول ګناهونه به الله معاف کړي ستا ټول حاجتونه به انشاءالله الله در پوره کوي دا د ځوانۍ عبادت ډېر مهم دی لهذا نبی علیه الصلوة والسلام په خپل د هجرت په وروسته په دغه دور کې نبی علیه الصلوة والسلام اعتکاف نه دی پرېږدي دا یو مسنون عمل دی